یو خو د دې تعلق چونکې د الرجي سره دی نو هغه هم په یخنۍ کې زیاته سینې شنګارې کوي، شپېلي وهي، ساه یې مکمل بنده وي، د شپې ټوله شپه ټوخیږي، ټوخی نه ودرېږي، خوب نشي کولی. نو د دې ښه علاج دا دی چې تاسو کله واپس د هسپتال نه لاړ شئ او تاسو ته د سینې چې کومې سپریګانې ولیکل شي، یو خو تاسو هغه به نه پرېږدئ. بل د هغه سپرې خپله یو ډېره اهم او ضروري طریقه ده. په هغه طریقه کې دا ضروري ده چې دا سپری دا کومه دوایي ده چې دا ستا پیپلو ته ورسي. د دې په طریقه باندې اکثر خلک نه پوهېږي، هسې په خوله کې دوایي مکس کوي، خولې نه واپس راوځي او څه فایده نه کوي. دوایي پیپلو ته رسېدل پکار دي. نو هغې دپاره دا ډېر ضروري ده چې ته داسې نیغ ناست وې، ستا سر لږ داسې بر وي، چې کوم د سپری هغه ماشین وي چې هغه ستا خوله کې ایر ټایټ وي. د دې دا مطلب چې ستا شونډې په هغې باندې مکمل بندې وي چې د بهر نه پکې نوره هوا دې دوران کې نه ننوځي. نو د یو پف به دا مطلب چې ته بیا په زور باندې دونه ساه واخلي، هغه دوی به ته دې دوران کې چې تا ته فیل شي چې دوی زما لاندې پیپلو ته ورسېده. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم ډاکټر شهریار دی او نن تاسو سره د پیپلو د مسلې د ساه لنډۍ یا چې د ساه مسله چاته وي، موږ چې ساه بندیسو ته وایو، د هغوی باره کې خبره کول غواړم. د دوی دا مسله د داسې بیمارانو په یخنیانو کې ډېره شي. د بدقسمتۍ نه یو خو د دې تعلق چونکې د الرجي سره دی نو هغه هم په یخنۍ کې زیاته وي. دویم دا چې په یخنۍ کې اکثر وور بلول شي نو لوګي سره د دوی دا مسله زیاتیږي. دریم پکې اهم او ضروري خبره دا ده چې د شوګر مریض ته اکثر دا پته وي چې زما شوګر کنټرول دی خو دا د دوایي سره دی نو زه به دوایي نه پرېږدم. همدغسې د بلډ پریشر مریض ته هم پته وي چې دوایي به زه جاري ساتم. د سابندۍ چې کوم مریضان وي چاته چې د پیپلو د سینې تکلیف وي، د دوی دا خیال وي چې زما دا مسله وقتي طور پر ده. ګرمیانو کې دوی ته مسله راشي، هسپتال کې داخل شي، دوی ورته ولیکل شي، چې لاړ شي څه وخت پس دوی هغه دوایي پرېږدي. نو د دوی بیا د ساه چې دا کوم پیپونه دي دا واپس تنګ شي او اکثر په یخنیانو کې د داسې تکلیف سره هسپتال ته راشي چې سینې شنګارې کوي، شپېلي وهي، ساه یې مکمل بنده وي، د شپې ټوله شپه ټوخیږي، ټوخی نه ودرېږي، خوب نشي کولی، سملاستلی نشي او په ډېر تکلیف کې هسپتال ته راشي. بیا ورته اکسیجن لګېدلی وي، هغه بړاس نیبولایزیشن چې څه ته وي هغه ورته بار بار کېږي. نو د دې ښه علاج دا دی چې تاسو کله واپس د هسپتال نه لاړ شئ او تاسو ته د سینې چې کومې سپریګانې ولیکل شي، یو خو تاسو هغه به نه پرېږدئ. بل د هغه سپری خپله یو ډېره اهم او ضروري طریقه ده. په هغه طریقه کې دا ضروري ده چې دا سپری دا کومه دوایي ده چې دا ستا پیپلو ته ورسي. د دې په طریقه باندې اکثر خلک نه پوهېږي، هسې په خوله کې دوایي مکس کوي، خولې نه واپس راوځي او څه فایده نه کوي. دوایي پیپلو ته رسېدل پکار دي. نو هغې دپاره دا ډېر ضروري ده چې ته داسې نیغ ناست وې، ستا سر لږ داسې بر وي، چې کوم د سپری هغه ماشین وي چې هغه ستا خوله کې ایر ټایټ وي. د دې دا مطلب چې ستا شونډې په هغې باندې مکمل بندې وي چې د بهر نه پکې نوره هوا دې دوران کې نه ننوځي. نو د یو پف به دا مطلب چې ته بیا په زور باندې دونه ساه واخلي، هغه دوی به ته دې دوران کې چې تا ته فیل شي چې دوی زما لاندې پیپلو ته ورسېده. دا یو پف دی. بیا چې ته کله هغه رالر کې نو خوله به لږ ساعت داسې بنده وساتي. د دې دغه دا ده چې کومه دوایي کو خوله کې پاتې وي نو چې ته ساه اخلي نو هغه دوایي به هم لاندې لاړه شي. دا یو پف دی. داسې کو تا ته 2 پفه لیکلي وي نو دا به ته 2 پیرې داسې کې. نو نیغ کې ناستل یا ودرېدل، سر لږ اوچتول، په زوره سره ساه اخیستل چې دوی لاندې پیپلو ته ورسي. بیا پې یو څو منټه خوله هم بنده پکار ده چې دا دوایي کومه په خوله کې چې پاتې ده چې دا هم لاندې ورسي. دا پکې ډېر ضروري او اهم پوینټ دی. نو دا دوایي جاري ساتل، دا دوایي په منځ کې نه پرېښوستل. داسې کو د ګلونو نه د چا الرجي وي نو بهار موسم کې کله چې ګلونه غوټې وکړي او ګلونه راغټېږي، دې دوران کې هغوی ته ډېر تکلیف شروع شي. دغه شیزونه اوایډ کول. موټرسایکل باندې چې کوم خلک ګرځي، د دوړو د چې کوم د پټرولو یا د ګاډو لوګي دي دوی سره مخ کېږي، هغوی دپاره ماسک یا هیلمټ داسې شیز چې هغه دا لوګی ډایرکټ د هغوی خولې یا پوزې ته نه رسېږي. دا ډېر ضروري خبرې دي چې د دې شیزونو خیال وساتئ. دغسې د یخې هواګانو نه دا یاد ساتئ چې د دمې مسله چې چاته وي هغه اکثر خلکو د پیو نه، د مستو نه، د دې شیزونه پرهیز کړی وي. حالانکې کتابي داسې هېڅ قسمه څه خبره نشته چې دا یخ دی او دا ګرم دی او دا به تاسو خورئ او دې سره به ستا سینه خراب شي. ماشومانو له هم خلک دا نه ورکوي. ایون کیله هم خلک نه ورکوي. نو د کیلې ستا د سینې د خرابېدو سره هیڅ تعلق نشته دی. په واټ کې اکثر مریضان داسې وي چې هغوی وایي کیله یې خوښې وي، همدغه خوري، بل څه خوړلی نه شي، نه ورکوي، ماسته نه ورکوي، کیر نه ورکوي. یو خپل تجرباتي یا خپل چې کوم زموږ د مشرانو نه زده کړې خبرې دي ډېرې پکې ټیک دي، زه د ټولو دغه نه کومه، نفي نه کوم، خو اکثر خبرې په دې کې منګړت دي او د هغې څه نقصان مریض ته نه وي خو مریض ته هسې محرومه وي.